بالکل پر کانٹینینٹل ذکر چې څنګه وشو د هغوی او د شمشاد ټلی ویژن په اشتراک باندې د یو خسته غوندې د غزل ماخام ټاکلې شوې دی جی. ما په برخه شکر الحمدلله چې دا یو ډېره خسته خبره بله هم راله چې پوره درې ډېر محترم میا افتخار حسین صاحب زمونږ ډېر محترم د پروینشل اسمبلی معززې ممبران صاحبانی زمونږ ډېر درنو میلمنو ما سره جنرل مینیجر پبلک ریلیشنز طاهر صاحب ولاړ دی ز د پی سی پی خبر د غاړه تاسو ته هرکلی وایم د ټول هغه د پښتونخوا ثقافت نن چې کوم دی نو زما په لاس کې دی او زما په غاړه دی بالکل د سره خپه نره باندې ولاړ یم چې څوکر څه وایي د هر څه دپاره چې کوم دی هر رنګه تیار یو سرنگ شیدا شیسو سوک ماتا سوک ماتا سرنگ شیدا شیسو سرنگ شیدا شیسو سرنگ شیدا شیسو سوک چچا تو خاندی او خاندی سوک چچا تو خاندی ولی پخندا شیسو زیم پختون زما په سر شمله کا گو تړی زیم پختون زما په سر شمله کا گو تړی پس لمرګه چې مزنه په خاصه او تړی دا مې د پلار نیکه یادګار دی جوندې پاتې شي خازه د قبر ته می تور او نیزه او تړی که په جوندون می پوره نشو د ارمان دی زما د انقلاب جنډا زما په جنازه او تړی د دې چې څومره دا چې سر ډیزاین شوی دی دې کې زموږ جنرل مینیجر پی سی پی پیښور سردار اکبر صاحب او جمشید پخپله دا انیشیټیو د دی او موږ اوس دا سوچ کړی چې دلته نه میاسب ورته فرام خیبر ټو کراچی کنه او په دې شمشاد ټی وی سره موږ کراچی پورې ځو او چې څومره زموږ پښتانه دي هلته به پروګرامونه کوو او د پښتنو لپاره به انټرټینمنټ پرووایډ کوو زه هارون بادشاہ دا دلته په دې خیبر پښتونخوا په دې ځمکه باندې په خاوره باندې یو ځل بیا هرکلی دلته ورته وایم او حقیقت دا دی چې هلته کې خیر جڑا ماړه پکې ډېر شی وا خدا سے خوان دینا ہو ځکه چې هغه د ګیټار او د بریک ډانس او د آغاز ځمکه دا نو بچا چې دی هغه خو د رباب او د منګي او د دې میدان سره دی او دې ځمکه درن سبا ډېر ضرورت هم دی نو زه خو به صرف دغه غوښتنه به کوم چې دلته کې دوی خبره وکړه چې یاره دا نوی د بختیار دی کوم د خلک چې دوی روټی کړه هغه دا کار جنده ساتلې دي خو هغه بعض وخت چې دوی مرو ګذر ته خطای او هغه ته د رهنمایم ډیر ضرورت دی نو کو بچا او د خیال سره کوم د خلک غواړي چې یاره دا نوی فنکاران او نوی سنگران چې دي دوی دې په صحیح لار لاړ شي او دوی په نقشه قدم دی لاړ شي نو بچا سه ته موږ دا پاسو کو چې یاره زړه د ګیټار ورسمه کړې ده او دا رباب او دا
زما په خیال دا مونږ د پاره ډیره د پوره پښتونخوا د پښتنو د پاره ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې مونږ له الله تعالی دومره ښکلی خلق او دومره ښکلی आवाज لرونکي خلق را کړی دي. نو ان شاء الله تم ساتو چې څنګه تبسم خبره وکړي چې بیا د خدای په دې ملک کې حالات ښه کی چې داسې قسمه پروګرامونه مونږ بیا وکړو او ان شاء الله زمونږه کوشش دا ده او دغه دعا کو چې خدای تاسو بیا واپس دې وطن ته راوړي.